بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين صدق الله ورسوله. معزز سامعین کرامو، د وضو چاراندام او 10 بیان چالو دی. انتہائی اہم عمل دی، ډیر زیات فوائد لري، دنیاوی اخروی فوائد پہ مرتب دی. مسلم شریف کے حضرت امیر المؤمنین فاروق اعظم عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے روایت تی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم او فرمائل تاسو کی چسوک او دسو کی او کامل او دسو کی او بیا دا کلمات اوئی اشہد اللہ الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. دا کلمات اوئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی د پارا جنت اتواڑ دروازی کلاو کڑیشی او پکم دروازی چے دے غواڑی دے پہ داخلے دیشی. سبحان اللہ، سمر یو عظیم عمل دی، سمر بہترین عمل دی. نو اغی پا سلسلہ کی مونگ تاسو تا پرون دا قرآن عظیم الشان پرانا کی سلور فرائض داو 10 بیان کریو. پا اغی کی معزز سامعین کرامو یو 2 خبری بیا ڈیری ضروری گنما. یو خمیدہ خبر در تکڑی وا چی دا مخ دا کم حصہ دی غوگونو او دی ویختو ترمینزا بے ویما دا اکثر خشک پاتی کی گی. زکا مونگا او تاسو پا منڈا منڈا باندی مخو وینزو او دا حصہ چی دے پا مخ کے داخلہ دے او اکثر زمونگ نا پاتی شی. دا مخ دا حصہ چی کما دا ویختا او دی غوگ ترمینزا دے دا حصہ زمونگ نا اکثر خشک پاتی کی گی او اغی سرا زمونگ او دس نا کی گی چی او دس ونشو المز نا قبلی گی. نو پا مخ کے دا حصہ وینزل ضروری دی. بلا ہما خبر واوری سر متعلق مادر توی چی زمونگ مذہب مطابق سر سلورم حصہ مسح فرض دی. نو پا مسح سر کی دا ضروری دی. اکثر و بیشتر بتاسو کتلی وی چی مونگا امامہ پسروی، پٹکیمو پسروی، ٹوپی پسروی، دا زنانو لپٹا پسروی. نو اکثر و بیشتر مونگا و تاسو پا امامی باندی پا ٹوپی باندی اول لاس اولگو مسح پا غی باندی ہوکو. دی سر زمونگا اللہ ستری چے دی اگا پا ٹوپی باندی استعمال شی، پا امامی باندی استعمال شی، پا لپٹی باندی استعمال شی، زمونگ نا مسح پا غی باندی ہوشی. سر دا پارا زمونگا اگا لاس لون پاتے نشی، تری پاتے نشی، دی دا وجہ نا زمونگا مسح ہونشی. چه مسرانا پاتش و فرض دی زمونگا او 10 ونشونو دی دا پارا مونگا بیلمنز نکیگی. نو سب بہترین صورت سے دی چه مونگ ٹوپی پسروی، مونگا پٹکے پسروی، آغا با مونگا اول اخوا کو او بیا با پا سر باندے مسا کو. چه زمونگا استاسو دا فریضہ صحیح ادا شی، دا دیش خیال ساتل پکار دی او بیا چه دی خپے پا خطری کی ونزل پکار دی. مادر طویل اکثر دا خپو دا رستنی حصہ چه دی دا زمونگ نا پا تیزی کی وچا پاتی کی گی. نو یو پیر بیوی ما کدی فرضو کی دا ویختو مرزی هم زمونگ نا وچ پاتی شی، بیا زمونگا فرض نا ادا کی گی. چه فرض ادا نشو نو او 10 نکی گی او چه او 10 و نشو نو معزز سامین کرامو بیا بزمونگا چه دیل موز نکی گی. نو آغا ہم فریضہ بزمونگا گڑا وڑشی. نو او 10 چه دی دیر زیاد اہمیت فضیلت هم لری او ډیر زیات اهم او ضروری هم دی چې مونږ په یو ښه انداز سره وکړو. نو انشاءالله دا د اودس د فرائض او هغې کې کم ضروری مسایلو د هغې بیانو انشاءالله دینه بعد به مونږ د اودس چې کم سنتونه دي په نوي درس کې به د اودس سنتونه بیانو. زمونږ چینل سره وابسته اوسیږئ او زمونږ چینل چې دی تاسو خپل هم اورئ، نورو ملګرو ته هم شیئر کوئ. صدقه جاریه دی. الله جل جلاله دی عمل کولو توفیق نصیب کی. واخر دعوانا الحمد لله رب العالمین.